قابل صد احترام صدر مجلس، حضرات علماء کرام، دا عظیم دینی روحانی درسگاہ جامعہ محمودیہ تورنگز محتمم پیری طریقت جناب حضرت مولانا مسعود الرحمن درانی سے دامت برکاتہم، داغی تمام اساتذہ کرام، ناظمی تعلیمات جناب حضرت مولانا قاری حق نواز درانی سے، جناب حضرت مولانا امداد اللہ سے، جناب قاری بلال سے، جناب مولانا قاری اماد اللہ سے، دل تپسٹیج تشریف فرما زمون ذل 400 اور معروف صحافی جناب علب خان بھائی مخامخ ناستو پہ اسلام مہینو د دین اسلام د شمع پتنگانو زمانہ وړاندې علماء کرامو ډېرې تفصیلی خوندورې خبرې ستاسو زموږ مخې ته پیش کړې. قدرمنو، په دنیا کې ډېر تعلیمونه دي او هر تعلیم د انسانی ژوند د ترقۍ دپاره یو بنیادی حیثیت لري، خو په دغه تعلیمونو کې دین اسلام تعلیم دار دی تمام علوم و دی تمام تعلیمات و بنیاد دے سر دے او دغه د انسان د دنیا و د عقبا دپاره انتہائی ضروری دے. د ایمان نه پس د انسانانو دپاره د الہی علوم او د نبوی علوم زده کول دا انتہائی ضروری دی. امام سیوطی رحمت اللہ علیہ بحاوی الفتاوی کی فرمائی اور متکلم اسلام قاری محمد طیب رحمت اللہ علیہ بخبل خطبات کی فرمائی چکم وقت کے خدے تمام مخلوقات پیدا کرل اور بڑی تمام مخلوقاتوں کی انسانم پیدا کر نو دا علم تقسیمی کو چه علم چالا ورکو اللہ تعالیٰ دا علم غٹا پگڑے او عزت انسان تا نصیب کو او انسانی دا دی لائق گرزو چه دے دا علوم الہیو حامل شی. لہذا کم علم چه خدے انسانان لورکو دا آغا علم پا بنیاد دے دا تمام مخلوقات دا ممتاز شو، دا تمام مخلوقاتنا عزت من شو. کتا اگوری نو پا انسان کی دا سے صفت دے چی آغا پا بل مخلوق کے نشتا، کپا طاقتنو قوتنو باندے وے نو پکار دے چی سنڈاگان آتیان دیوان اوخان دا تمام مخلوق عزت من مخلوق وے، خنا انسان دا دینا زیاد عزت مندے اور انتہائی مکرم دے. معلومی دا چی پتا قطنو باندے چاہتا عزتنا نملاوی، کچرتا چاہتا عزتنا پا خوراکونو ملاوی دے نو دا زناور او دا سمندر بعض کبان او بعض مخلوقات دا دمر دیر خوراک کئی چی دا سمر انسانان جوندی دی دوی چی دا طول دنیا خوراک را جمع کی دوی چی پا یورس کے سمر خوراک کئی دا آغی مخلوقات یون وڑیم ندر. خو آغا مخلوقات عزت من ندی، انسان عزت من دے. لقد کرمنا بنی آدم او دا نکتاؤں یاد سادے. امام سیوطی سے دا در منصور پا اولنی جل سورہ فاتحہ کی لکی چکم قرآنی علم خودے انسان لور کرے دے دا علم خودے ملائک علم ندے ور کرے. ملائکو تصرف سورہ فاتحہ یاد دا ٹول قرآن اغیل نورزی
امام سیوطی حاوی فتاوی کې وای، در منصور کې وای، عبدالحی بابا خپل رسائل کې وای، شان ورشا کشمیری قول شہید اسلام شیخ سمیع الحق سے پداوات حق کے د شیخ المشائخ عبدالحق بابا جی په حوالہ باندې ذکر کئی چې ملائک د قرآن اوریدولا د قرآن مجلس لخوزی خو اغی قرآن کریم داسی نشویلے سنگے دا حافظ قرآن وی عمدہ وجہ دا چھ انسانان چھ خاص دی امام شامی پا مقدم شامی کے وی دا دا خاص و ملائکونا مرتبہ کی اچت دی او عام مومنان عالمان دا دا عام ملائکونا پا مرتبہ کی اچت دی عمدہ وجہ دا چھ دا آسمان ملائکی رازی او دا دین طالب علم تخپل ریخمینی وزر خوری تی سبحان اللہ ہوا یا قدرمنو نو پیمان ہوا ہے عزت خدے انسان لور کرے دے کنے دے ور کرے او پا پیریانو کم خدے چتا پیغمبر ندر آلے گلے پا ملائکو کم خدے چتا پیغمبر ندر آلے گلے پیغمبر چی اللہ را لے گلے دے انسانانو کرا لے گلے دے انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ زویستاسو غندی او بشرم چی اللہ دنیا ترو لے گلم و مالا وحی رازی اللہ چی پیغمبر تا پا انسانانو کی عزت ور کرے وجہ دادا سنگا چی مخلوقاتو کے خدے انسان لپویا ورکڑا او دا اغید وجہ دا پا مخلوقاتو کی عزت جوڑ کا نو دا قرنگ نبی لے پا انسانانو کی عزت زکا ورکڑے چی نبی لے دا طولو انسانانو نغٹ علم ورکڑے ادھر منو او بیا پا نبیانو کی زمون نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تمام انبیاء نا اچت دے کنے دے خبر کویر ہو رہا اچت دے کنے دے نزکا خبر کوم نا انشاءاللہ زب اخبر خبر نکوم مولانا محمد قاسم نلوتوی اغیو کتاب دے تحذیر الناس باغی کی فرمائی او یو جملہ وسرد متکلم اسلام قاری محمد طیب رحمت اللہ علیہ چاگوی چا خدے سمر علم پیدا کرے دے دا ٹول پٹولے پا محمد الرسول اللہ ختم کرے دے او اگوی چا بنا دا ختم نبوت پا کمال علمی دا کلچ دا ٹولی دنیا نغٹ علم خدے محمد الرسول اللہ لورکا ورتے او فرمائل اليوم اکملت لکم دینکم او حدیث تے صحیح روایت تے علمت علم الاولین والآخرین کلے چر تمامی دنیا علم محمد الرسول اللہ لپیوازی ورکو نو چر طولو نے غٹ علم ورکو نو خدے والا نبوتم ورکو خدے والا ختم نبوتم ورکو ناغوی چھ بنا دا ختم نبوتم پا کمالی علمی دا دا دی وجہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ دا دا پیغمبر مبارک تردے چاہتے پختنوں پر دا مشکات شارحینو لکلی دی چھ انت اکبر ام محمد تغٹے کہ محمد الرسول اللہ غٹتے ورتے وی ہوا اکبر اغا غٹتے وانا اسن زد صرف پا عمر کی زیادتم امیر الحاج حنبلی دے کتاب دے المدخل پا دیڑم بجل کی لکی وچ انسان پا عمر کمی خوچ علمی روحانی سطح مضبوط ہے دے دا آغا انسانانو نا بہتر دے چھ عمر زیادی خو علمی کمی دا دیو جنا رئیس المفسرین حضرت عبداللہ بن عباس چھ پیغمبر وفات کی دا یو قولدار ہے چھ پینزل لسکال عمر ہو بل قولدار ہے چھ دیار لسکال عمر ہو او بل قولدار ہے چھ لسکال عمر ہو خوک پینزل لسم شنو عمر کم دے امیر المؤمنین عمر ابن خطاب سے براوالے گی دا او دا ریاست پا عالی شورا کی کینو چاپ اعتراضو کو چھ دے خطا معشوم دے او دا حکومت پا باغ دور کی رسم اکی خدا دے خوبا بلا رز باوارا راشی او دا حکومت پا
عالی شورا با قبضو کی اغور توی اذا جاء نصر اللہ دا دی سا مطلب دے طول صحابہ کرام خاموشو حضرت عبداللہ بن عباس و تفرمائل وفیہ اشارت الى اجر رسول اللہ پدی کی دا پیغمبر وفات تا اشارہ دا عمر فاروق و فرمائل و دا دی وجہ چی دا سر دا قرآن علم دے دا دی علم دا برکت ما دے دے سرکار او دا ریاست پا عالی شورا کی کینو لے دے قدر منو چی چا سر علم دی انسانان غدی والذین اوتوا العلم درجات چاله چه خدای علوم ورکل جنتی درجه بدی خلقو ته ملاوی امدا عبدالله ابن عباس سے فرمائی چې دا 200 درجه دي د یو بل نه پنوري رفتار 1500 کال لري دي خو پته سبحان الله وای دا ټول پټوله به خدای هغه چاله ورکی چاله چې د قران او حدیث علم خدای ورکړي عبدالحی بابا پا تعلیق الممجد کی لکی دا موتا شاردا او شان ورشاہ سے انوار الباری مقدمہ کی چھ امام محمد سے چا پا خوب کی ولی دو ورتیوی چھ خدے کم مرتبہ در کلا ورتیوی خدے دا علم دا برکت پا جنت کے دیر لوڑا مرتبہ را کلا وی قاضی ابو یوسف ہوا فوقی یا زمان مچتے اور ورتیوی امام ابو حنیفہ سے کم زیدے امام ابو حنیفہ سے تذکرۃ الحفاظ کے امام زہبی سے وہی دوانیم ذرا مجتہدین مطلق پٹول کی اول سر امام ابو حنیفہ دے اغور توئی و امام ابو حنیفہ خود اخبر لوی علم دا برکت در جنت پر سگڑوں کی پروت دے علم چی چا سرائی عمل چی چا سرائی انسانان غدی کپا انجینیرنگ سوک معتبر کی دے نو دا شاتو مچے چکم انجینیرنگ کئی نسریاشتا و نسیمشتا و نکرشتا و نسگشتا پا ایمان ہوئے منگ چی دا 10 روپو بوسوالو چی پلانٹر کوٹا کی منی بند کری بعد بارانی خرابئی او آگے کی دا لکون روپو شاد پراتی دی نتی باران خراب کرل نتی باد خراب کرل نپا کی کمیر آگے او دا ملمنوز پکشتا دا فیصلوز پکشتا دا غوی دا اسیدو او دا بچوز پکشتا نکو پا انجینیرنگ سوک معتبر کے دے نو دا شاتو مچے دا طول مخلوق مشرا پکار وکنوا قدر منو او کسوک زاکسر دی مرگر تویم ڈاکٹری خشیری چی انسان پہ دا انسانانو علاج کئی خدام دا نور مخلوق سر دا امتیاز دلیل نہ دے زکا قاری محمد طیب سے فرمائی چو پدے ہندوستان کے یوزے کی بیزوگانو او غیب زمانگنا جامع کپڑے ڈوڑے گانے اغا بخوڑی منگو تا پا ڈوڑو کی زہر واچول ہنگوی چمڑشی بی پدے کی یوسو بیزوگان رالل اغا ڈوڑے بین کڑی خوی نخوڑی و یو شیبہ پس دے زنگل نزاڑ زاڑ بیزوگان رالل زاکسر مرگر تویم دا بے دا میڈیکل ڈیپارٹمنٹ مشارانو دا ڈوڑے بین کڑیو آغل تے مشورہ اکلا او واپس لاڑی او دا غزین دنیا بیزوگان را روان دی شنی شنی پانی پلاسو کی دی دا دی پانی نم چکی وو او ڈوڑے گانی مخوڑی یو بیزوم من نشو وچی من معلومات اکلل نو پا آغا پانا کی دا زہر و علاج پرودو دا پیلے بچی تا چاوی چلا پیدا ندے تو خوچی تیراکیز دکے او نوکری پی ورکے نا پا ایمان ہوئے لولا پا ٹریننگو چاہی کونا چاہی او دا ابت بچیلا پیدا نرے چے پو سمندر کی تیراکی گئی دا تدا چل چاو خودا او چرگی تا چاوی چی تبا پا انڈو ناستے او یو خاص لیمیٹڈ ہیٹ او گرمائش چستا انڈی اخری نبیا بداغین پس دی انڈی لپا چونچ بانے ٹک ورکی دا دین بچے روزی کپا دی سوک معتبر کی دے او دیر غٹ پارمونا او دا انڈو لوی مشینانی ایجاد کولے پا دی سوک معتبری دے نو پکار دے دا چرگی او بطی زمانگا استاسو مشرانی وے خونا
صحابی رسول اغل د شلون اخوا شمار نورزی خو کدا تمام انسانان دا پیو چابڑی کی کیدے او زما دا پیغمبر صحابی دا پبل چابڑی کی کیدے دا تمام عالم دا انسانانو نبداغ درن والی درن شی حضر منو یاد ساتے چھ کل کل پا مقدار دا عمل کی نبی نا امتی زیاد شی زما دی جملی تلک دیر غور کہے ما دیر پا خوارو پیدا کرے دا پیغمبر یو کرت حج کرے دے او دس امتیان شتا چھ او یا اتیا حجون ام کری دی الخیرات الحسان امام ابو حنیفہ سے حالاتو کلی کی چھ سمر دا بلوغت عمر و اغمر حجونو او محدثینو کتاب الحج والعمرہ کلی کلی دی چھ نبی علیہ السلام دری عمری کری دی کہ عمرت القضا نشمارو او کشمارو نسلوری کری دی او پا امتیانو کی دسی امتیان شتا ننم چھ 1500 عمری ہم کری دی کہ پا دویم حجرے روجا او زکاة پرشی نو پیغمبر پلسم حجرے وفات تے اتکالے روجونی وا اتکال زکاة او دسی امتیان شتا چھ اتیا کالے روجیونی وی او اتیا کالے زکاتون ورکل خو پا ایمان ہوئے چھ دا پیغمبر تعداد دا اعمالو زیاد شو کو دا امتیانو زیاد شو ہوئے کنا خو کہ دا طول امت اعمال را طول کی دا پیغمبر یوی روجیو 2 رکاتو ترسی علمی مضبوط دے بنیاد چھ مضبوطی تعمیر میں مضبوطی دا عمل بنیاد علم دے دا دیو جنا دا خپل بچی چی تاسو کمزے تروستی دی تاسو دا خپل بچو حق ادا کرے تاسو چی کمزے کی ناستی ہے دا دین زیاد حقیقت بلزے نشتا اللہ دربانے و منگ بانے احسان کرے دے چی پدا سے ادی عظیم ماحول روحانی و درزگاہ کے خدای راہ جمع کریو انشاءاللہ اول با پی دا خدای شکریہ ادا کو اور طول پی بیا اوئے الحمدللہ بیا پی دا انسانانو شکریہ ادا کو قدر منو تاسو سوچو کے چھ علم نہیں گورا جیو نکتہ بلا میں یاد سا دے انبیاء اچت تھی دا غین پس دا انبیاء نپس پا انسانانو کے دا طولو نغٹ مرتبہ دا سیدنا ابو بکر صدیق دا امام جامی وی چھ کمزے کی ولایت ختم شی التا صداقت شروع شی اور چھ کمزے صداقت ختم شی التا نبوت شروع شی دا نبی پس پاس دا ابو بکر صدیق مرتبہ ولی دا غی بنیادی وجہ دارا قدر منو دیخوا متوجہ شے چھ دا نبی سینا دا منبع العلم دا اور دا صدیق سینا مجمع العلم دا کم علم چھ خدای پیغمبر لخدای ورکڑیو اگا فرمائی کل ما صبب اللہ فی صدری الا ما صببتو فی صدری ابی بکر اما طول دا ابو بکر صدیق پسینہ کیا چولے قدر منو دا دیو جنہ دا علماء قدر پی جنے دا علم قدر پی جنے امام مالک رحمت اللہ علیہ یو حافظ قرآن راغے غور تا سپلے سمیکڑے امام مالک رواغشتے و پسری کی خودے چاورتوی چیا سیبا تو خوڑی روی امامی تا پردے سپلے پسر ولی کی خودے نورتے سووی ویچی دا قرآن حافظ را تسمیکڑے چی پتاخ کے والا کی دو سبحان اللہ منوی امام شافی صاحب امام احمد بن حنبل صاحب مصر تراتا امام شافی استاذ دے خوچ ورطا پتو لگی دا چی دیرہ روان دے امام شافی صاحب دیر بوڑاو دا امام احمد صاحب استقبال لپاسے دو شافی صاحب سر دا کور خلق موتل شاگردان مسروتل دا مصر عوام مسروتل او دا مصر حاکمم طول پا شریک دا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ استقبال دا مصر نباروتل امام بخاری چی بیاو کلی تا طول کلی بہتا دروازی جوڑی کلی ہوئے ایمان ہوئے دا آسمان ملیکی رازی او حدیث کے رازی طالب علمانو تخپل وزار خوری او دا دے مطلب دو دے یو دا چی حقیقت بانی محمول دا بی و توزرک دی او یا پا مجاز محمول دے چی کل سنگ افسر ڈی پیو ڈی سپیراشی او پلار کے وطا دا وارک اسان سلوٹ
وای او خپوي پسمکه باندې د قرنګ چې دا طالب علمان ګرځي په لارو کوڅو کې وته د اسمان ملایکی سلوټونه کوي. دا قدر دی چې الله پې پوهیږي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو ځل د احد جنگ چې وشو نو اجتماعي قبرونه جوړ کړل او په هغه قبرونو کې ډېر ډېر کسان شریک خخول. پیغمبر نے صحابو تپوسو کہ یا رسول اللہ کم یو قبر تا مخکی کو ورتے او فرمائل چاہتا چھ قرآن دیر یاد دے و حافظ دے دا طولنا اول قبر کی آغا کے دے. قدر منو دا علماء دا حافظانو پا قدر سوک نپوئی گی. منگا بعضی وقت کی پدی میڈیا وورو پلان کی مولا پس خبر اکڑے پلان کی مدرسے پس خبر اکڑے پلان کی گیری پس اکڑے منگ تی زکا گیلا نشتا چھ منگ دا دیو خلقو نا چرتم خورسی نکلا. قدر منو استاز تا زمانہ مخ کی مرگرو خبر اکڑا سو ضرورت پو چھ منگ با اسلام آباد تتلو او التمام دیریا چولے اس ضرورت پنو خطا سنیو پختنا کوما تاسو کی چرا کم خلق ناستے سوک پیدی شری جماعت تا سیمٹ راوڑے سوک والا کرش راوڑے سوک والا سیخ راوڑے سوک والا بچی راولے سوکی تنخواگانی ورکوے سوکی دا بجلے و دا گیس بیلونا ورکوے پیمان ہوئے خلق خدمت کئی کا نکئی ہوئے کئی کا نکئی پیمان ہوئے ستا پکلی کی پریمری شتا شتا کا نشتا اگا پریمری تا جوڑا کرے رکا سرکار جوڑا کرے داغی دا استازانو تنخواہ تا ورکے کہ سرکاری ورکے نو منگ تا دا پریمری ضرورت شتا و دی ملک کی زمان علاقی تا دا مدرسی ضرورت نشتا چی آغا زمان دا خزانی نجوڑش چی دا آغی مدرسی دا استاز تنخواہ ادا پاکستان دا دی مسلمانانو دا پاکی پیسی دا راشیو پا دی پاک قرآن بانی اولگی دا نشتا سو ضرورت دے چنن زو مجبوریم چی دا اسلام آباد پچوک کی چغیوام چی دا مدینی منوری نمالی او دا امر بالمعروف نحی المنکر خبری کئی نو زپا دی مجبوری ما چی دا ہوئیم چی دا پا دیران تاسو سپین سادر چولے تاسو دا شراب بوتل لنا سرکی لیبل ور کرده مسلمانانو تاسو طول عالمان یہ چی پیغمبر مدینی تلار او دا مدینی ریاستی جوڑاو نو دا راتو ہے چلنبے کالج جوڑ که مسجد نبوی جوڑ که نو پکار نو چی دی منگ با مصر ویزا چلنبے دا سیبان راغلوی او دا پاکستان پڑنبی بجٹ کی پا اسلام آباد کی او عظیم اسلامی درسگاہ اعلان کرے پکار وکنوا نو تاسو واری دل چی مدرسہ جوڑا شوا تاسو واری دل چی جماعت جوڑ شو تاسو تا خو دین مخی دا حضرت سے بھی خبر اکلا پا اسلام آباد کے باقیرت بھی قانون سازی کرے دا جامع محمودیہ دا محتمیم صاحب سرا پا سند پا ریوینیو ریکارڈ دا 2 سنه دا او تاسو دی قوم ورکلی دا خدا دنا پختنه کوم چی دوی وی چی دا جامع محمودیہ با مسعود الرحمن صاحب تا نو ورکوي دا با تاسو سرکار تا پا کاغذ ورکے او بیا دا سرکار خوخه دا کدل تا مسافر خانه جوڑی کدل تا شفا خانه جوڑی کدل تا انتظارگاہ جوڑی او کدل تا جماعت مدرسہ جوڑی نو پیمان ہوئے دی خبر تا منگا و تاسو دا دی خبر اجازت ورکو اوے وربکو ناسا خلق خاموش تی لکا چی سشتا وربک سوک چوی چی نورکو لاس اچت کے لاس دسی و خوزوے نورکو نبو ورکو انشاءاللہ لاس کتا کے نو دوی سو کرل استاسم وے چی نورکو زمویم پا دی عوامی دباو باندی دوی رنبے ایزیٹرائی اسلام آباد کی دا نمونی پتور بانی دا عملی کول غختل نو دوی چی دا قانون سازی منگ صرف اسلام آباد لکڑے دا چی دا اسلام آباد جماعتونا و مدارس با دا با دا حکومت بخوا خبانی استعمالی گی نو دا دی مطلب سر دا جماعت مدرسہ خو اورانولی نشی نو لحاظا داور لپا دویم طرف بانی رازی و یو زمری او پیشو پا یو چیلے پا یو گدرو بس کلے نو دا چیلے تخکتا وا او دا زمرے تی براو نو دی زمری و تا دا سے اکتل نو دیر خوخ شوا خوخ پکیوا نو دی زمری ورطا اسیو بخڑی کلی بانے ورطا جوڑ اکلا ورطاوی چی دا اوبو والی خڑے آغی ورطا دا غوگونا دس اکلل وی کاکا اوبو خطا خوڑے
ته مخکې او زه وروسته یم نو اوبه خو ته خړی زه خو تا نه شاته یم ورته وایي خلا بدماشیم کې نو کلک شو چې دې سټې ونیوله او ویې خوړه دوی موږ ته چل جوړوي کله به وایي ہم مدارس میں ریفارم لانا چاہتے ہیں اس میں اصلاحات لانا چاہتے ہیں الگ سے اصلاحات راولی ہم یہ چاہتے ہیں کہ مدارس میں جس طرح مفتی اور مولوی اور حافظ بنتے ہیں اس طرح ڈاکٹر اور انجینئر بھی بنے منگور توہیو چھے دا 400 او دا پیخور پا سبزی منڈے کی چکم دا ڈاکٹر او انجینئر کورسونے کری دے سبزیانی خرسائی اولا غویل نو کرے ورکے بیا زمان دا مولیانو غم کوئے خو منگ تم چل جوڑ کرے دے رازے او دلتا زمان کو رجی دلتا چھ مدرسی نو پدیزے کی سکساروی تڑلی شی ہوئے خبری کوئے ما سر یار چھ دلتا مدرسی دلتا سک منڈی جوڑو لی شی اور اشتیا ہوئے چھ منڈی شی یا پا کے سک بازار جوڑ کی بیا پا کے مدرسہ جوڑی دی شی بی مونگ پس رازی چھ مونگ تیو باسی خو انشاءاللہ مونگ بیدہ دا غشتو زنو نمو باسو انشاءاللہ ہوئے قدر منو آخری خبر اکم و یو سڑی سر اوخو دو بچیو یو ای خزاوا بارانو ٹنٹی لگولیو تنبوی لگولیو سخت گریوا او اوخی بار ولاړو نو دی خزی وطوی چی یہ سڑی دیر باران دے و دا اوخی خراب کر دا سر والا دی خیمی ترانه نباسا نو چی سری بچی نو نوربم بچی سری وطوی چی گورم مرانه نباسا ایلا پا کی منگ رازو اوخ دے خوبار دی ولار دی زناور دے خزی وطوی خلق خود خزو منی سری والا رانی نیستا اوخ لے خوان ورک طول اوخ راغے دا باران دا لاسا پا خیمہ کی ادری دا او سڑے سر دا خزو دا بچو دا خیمین بار باران ترس دیمون پس رازی مدرسو ترازی غرض ادارے چی مونگ با پکی ورنن اوزو او دی با بار پا دی سڑک بانی کینو خو منگا متردیز ہے کہ واضح یو خبرکو چی گواری دا گوشتم دا زماغو نو باسے بر صغیر کی چی سلور زر مدرسے وے او اغی حیال الجہادو کو نو دا دی بر صغیر نمنگ انگریز پرکو دی وقت پاکستان کی 40,000 مدرسی دی 30 لاکھ طلبہ کرام زیر تعلیم دی 10,000 ہر کال پاری گی پلکونا علماء حافظان مسلمانان مجاہدین دی چھ سنگل سلور زر مدرسو جدو جہد دا دی خورنا انگریز پرکو نو انشاءاللہ دا دی سلویغ زر مدرسو انقلاب با دا دی وطننا انشاءاللہ لندو رزو کی دا انگریز بچیم پرکو انشاءاللہ ہوا قدر منو منگ انشاءاللہ دا وضاحت کو چھ دا مدارس و خلاف دی خلا بندہ کی او بیا منگ تسوئی رحمت للعالمین وظیفہ دل درکو قاریان منگ لدی اس سکالرشپ راکی تبوے گینی منگ اس پریمرے کے داخل آواغشتا منگ لسکالرشپ مرا کوئے منگ لسلس روپے مرا کوئے زمون حیثیت دو گورے بیا آغا سکار منگ سرو کے او سنگا چی زمون خوخدا دی بوئی ہم مدارس کو سرکاری حدود میں لانا چاہتے ہیں او دی کوشش کو چی دا سرکار پہ اختیار کی راولو اختیار کی را نولی زمونگا دے اختیار اوباسی نور دے سے مطلب نہ دے او یو خبر تاستا کوم دی سر بڑیر پوچھے دا کال نا او بلنے کال لندن کی جدا قادیانانو کم سالانہ اجلاس کی پا اگر سالانہ اجلاس کی چیدوی دا ختم نبوت خلاف کم بجٹ استعمالی او اعلانی پا آگے کی 80% پیسے دے دا پاکستان دا مدارس و خلافی خیدی چی منگتا پا پاکستان کے غٹ رکاوٹ دا پاکستان مدرسو جوڑ کرے قدر منو پا دی خبر سوچو کے مدرسہ و بدنامی پا 2 طریقوں یوا طریقہ دا چی پا بجٹ کی بوال روپے نور کئی نو زا پا ہندو ملکی ہو سے گا
زپ انگریز ملکی اوسېږم مدرسه د پاکستان ایسا نه ده دې د پاره خو دایره کې راولي